سلام شباب خير خبرونه تا کراغلاست پاکستان لوڅه مودې ځان خوروستا د افغانستان لپاره یو ځانګړی استازي د اسف درانی پنوم باندې وټاکه. اسف درانی د پاکستان پخانی ډیپلوماټ دی او وړاندې له دې په ځینو هیوادونو کې د پاکستان د حکومت لپاره د ډیپلوماټ په توګه باندې هم کارونه تر سره کړی دي. هغه په تازه مورد کې په پاکستان کې د افغانستان د سرپرست حکومت سفیر سره لیده کړی دی. اول ته د دواړو هیوادونو د اړیکو په پیاوړتیا او همدارنګه په دوه اړخیزو اړیکو ترمنځ د همکارۍ باندې بس او خبرې کړی دي. خو بس دلی د کسانو ټاکل هر کله په سیاستونو کې بدلون راتلل دغه بس دی چې لا تر اوسه پورې حل شوی نه دی. افغانستان هر کله له پاکستان سره اړیکې ترنګلې شوي دي. په سرپرست حکومت پر اتاک سره هم د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې ترنګلې شوې. حتی یو پل باندې تورونو مسئله مطرح شوه. همدا ډول په افغانستان کې دوی د پاکستان له جی ټي پي مسئله مطرح شوه. د افغانستان له لورې بیا د افغانستان فضا باندې د امریکایي الوتکو د ګرځېدو مسئله مطرح شوه چې پاکستان ورته دغه طیارو ته اجازه ورکړي تر څو پر د طیارې د افغانستان خاوره ته رادننه کړي. همدارنګه په پوله کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سرحدي ځواکونو ترمنځ د جګړې مسئله وه. په افغانستان کې بیا یو بل دریځ دا و چې پاکستان افغانان زندانی کوي، افغانان زندانو ته چاغ څه و حقیقت هم لري. د افغانستان سرپرست حکومت هڅه کوي چې هغه زندانیان چې په پاکستان کې بندیان دي هغه ژر تر ژره خوشي کړي. سرپرست حکومت په بار بار د پاکستان له حکومت څخه دا غوښتنه کړې خو لا تر اوسه پر هم دغه مسئله شته. پر ځای ده ځینې بندیان خوش شوي، ځینې لا تر اوسه پورې هم د ماشومانو په ګډون د پاکستان په ځینو زندانونو کې پراته دي. په دې موارد باندې بحث کوو. بس که راسره قدرمن مېلمانه دي په سټوډیو کې راسره آزاد خبریال آصف وردګ او همدارنګه د پوهنتون استاد پرویز ستانکزی د سکایپ له راسره بیا سیاسي شنونکی علمداد علیم. مېلمنو ډېره مننه چې وخت مو راکړ کور مودان وردګ څه بس بله تاسو پیل کړم. آصف درانی څه ډول شخصیت ګڼئ؟ آیا د ده په لپاره باندې تاسو معلومات څه دي؟ جناب بهستر نومله تاسو استاد محترم مېلمه استاد ستانکزی سیم درکم بل مېلمه او ستاسو ډېرو درنو او قدرمنو کتونکو ته سلام او درناوی. د پاکستان بخنه غواړم زه بې ادبه سړی نه یم. ممکنه هغه اوغدي چې ما په میلیونو شهیدان ورکل ملک مې ویران شو درې څلوېښت کاله کې چې ما عزت برباد شو دغه خدای ویلي انګلیس په خپل وخت کې چې اوس د امریکا په ملاتړ په دې منطقه کې د چټلستان په نامه یو پاکستان راوزیږه و او په عین وخت کې هلته په عربو کې فلسطین وزیږېده. د هغه نه لري استقلال، د دې شاته نور دي، د دې د اهدافو دپاره کار کوي. یو دویم ده چې آصف درانی د ما نوم محمد آصف دی خو په نامه کې هغه یو که چې باجگان یو بښنه غواړم یو یوه ټوکه وم که استاد صاحب بښنه غواړم. دې تخلص درانی یک دی. درانی دای که په خپل ولدیت پیږي، په خپل قوم پیږي، په دو پیږي چې د درانی د کوم ځای دی، د درانی څه قوم دی. خو ډیر باتور با غیرته با فرهنګه د افغانستان یو قوم دی. په دې موږ تاسو پوهیږو. د پلار هم چون په درانی یو کې زیږېدلی، درانی د افغانستان خاوره ده چې تر ټکه پورې اوسه موږ دا ولرو. د دې تاریخ په منطق نه احساساتي. نو که دی ځان ته پاکستانی وایي لطفا د ووایي چې افغان الاصل څه شی پاکستانی و تاسو یعنې آصف درانی د تخلص په مبنا باندې افغان بولئ؟ درانی افغان قوم دی. فرزند هغه موږ د تاریخ ویار نن نه چې د احمدشاه بابا د وخت نه دونم ته مخ څلور څلور نیم سوه کاله ویلي دي د افغان په ننګ مې وتړله توره. د افغان په ننګ مې وتړله توره. ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم. خټک هدي په آخر کې نوم یې معرفي کړی یو قوم ممتورې د افغان په نوم. نن د ده بعضې اولاده وي موږ پنجابیان و پاکستانیان. شرم دی دینه ولې د خپل ولدیت ورک دی. لطفا د تاریخ ته مراجعه وکړي که نوي ما ته تلیفون وکړي چې کتابونه ور ولېږم د خپل اصل نسب ته متوجه اوسي. کوم ځای پاکستانی؟ نیم شینواری دلته دی، نیم هلته، نیم افریدی دلته دی، نیم هلته. وزیر د ما ماماخیل دی. د افغانستان ازادي چا واخیستله؟ دغو خلکو واخیستله. د نن چې دوته په کابل کې ناست یا امان الله خان د ازادۍ اعلان وکړه. زه د نن سړی نه یم. په دیارلس سوه شپږ څلوېښتم کال کې چې ما ماموریت د راډیو نه شروع کړه د پښتونستان پروګرام غیرت شیخ مال وستله د ستانه سره. دو وخته زه کافي معلومات لرم او پلار مې دیم خدای وبښي جنرال د غنیخیلو کې سرحدي قوماندان و. زه پوهیږم په دې مسایلو.
زه احساساتي خبري نه کوم زه یو متحد جرنالیستم د حقوق یو شاګرد اخلاقا په اسناد او غږیږم د پاکستان په موګه څه وکړل دغه دغه شهیدان د دربدری د اوس د ما د دومره بغیرت خلک دی سیاست او واړه اطفال بندی خانه کې اچوي په ده سال کې چې د ما د سر د خیرات نه د ډوډۍ چیښتن شول دال یې په پلو تبدیل شو اتوم یې پیدا کا د خو په ما تجارت وکړه درست ملتونه سلام ورته من دیدی هغه ته خو زه عینی شاهد یم د پروفیسور مجروح چا شهید کا الفت چا شهید کا جنرال کټاوازی چا شهید کا پیښور کې چې زه شاهد ومل ونی دم مجله ګوربت او په سلګونو نور یعنی همیشه دې موږ او تاسو په عزت لوبې کړی دغه لوبې چې دی کوي د څو زره راکټ ایر واټل ته یو جرنالیست و میډیا شاته ناستی هر ورځ په زرګونو زرګونو راکټونه یو استاد راوړ کړل کنه د کوم انساني اخلاق مینی کوم افغانی اخلاق خو پرېږده کوم د حیوانیت په تعریفو کې یعنی درست نه دي لنډه ده هیڅکله یو آباد افغانستان نه غواړي په یوه جمله کې ولې نه غواړي کله چې افغانستان په نظامي اقتصادي او علمي بورد کې یو قوي افغانستان شو پاکستان تجزیه دی نو دی دومره بې عقل نه دي من خدای دې موږ هم سره جوړ کړه دومره بل انتقاد لرم چې موږ څه کوو ستاسو په باور پاکستان ایا افغانستان سره د لوبي سیاست په وخت کې نیولای؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بهیر صاحب ته، استاد وردک صاحب ته، او محترم میلمه تعلیم صاحب ته، درنو لیدونکو ته. زه داسې یو خبره کوم چې پاکستان د تاسیس نه، کله چې پاکستان د بدو د تاسیس نه رامنځته کېږي، تاسو وګورئ هغوی ته قلمرو د جغرافیا تعینېږي. همدغه ځکه دی چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ هغه کشاله یا د جنجالونه راپورته کېږي. بیا مخکې ځو ګورو چې کله د سلطنت او د شاهي نظام له منځه ځي او کله جمهوریت رامنځته کېږي، د سردار محمد داود خان په زمانه کې په 1955 کال کې، تاسې وګورئ چې د پاکستان او د افغانستان د قضیه دومره مخکې ځي چې حتی سردار محمد داود خان د دې لپاره امادګي نیسي تر څو په پاکستان باندې حمله وکړي. یعنی د ټولو دغه شیانو کې مونږ او تاسې داسې مخکې راشو ګورو چې بالکل پاکستان دغه اول نه تر اوسه پورې اکثر خپلو تعهداتو متحد نه دی پاتې شوی. خو زه د یو استاذ په صفت باندې داسې یو شی وایم چې مونږ د نړۍ سره خصوصا د منطقهي هیوادونو سره او بیا د خپلو همسایګانو سره باید حسنه ډیپلوماتیک روابط ولرو، که هغه پاکستان دی، که هغه ایران دی، که هغه چین دی، که هغه نور هیوادونه دي. ځکه اوس مونږ په داسې یو موقعیت کې ځای په ځای یو چې نشو کولی د نورو هیوادونو څخه ځان بهر کړو. ځکه همدغه پاکستان سره تاسې وګورئ زمونږ اکثریت تجاران همدغه هیوادو ته ځي، راکړه ورکړه لري. تاسې وګورئ زمونږ اکثریت مریضان همدې پاکستان ته ځي. صحیح دی، د پاکستان په مجموع کې دا نظام د نظام کېدای شي اکثریت خلک ما سره په دې موافقه چې د نظام به یې تاییدي نه کوي، خو هلته هم پښتني اوسېږي، اخوا هم د سرحد اکثریت کسان دي چې دغه حالت په افغانستان کې یا په پاکستان کې دا حالت نه غواړي. خو په مجموع کې د ټول نه کې را تیر شو. تاسې وګورئ چې په 1955 کال کې کله چې دا قضیه رامنځته کېږي چې سردار محمد داود خان په پاکستان باندې حمله وکړي، دلته پاکستان تاسې وګورئ خپل دریځ بدلوي او ځي د غرب تعهد اخلي او غرب سره یوځای کېږي. دې خوا تاسې وګورئ افغانستان همدارنګه سردار محمد داود خان جماهیر شوروي خواته، تاسې وګورئ چې افغانستان د سړې جنګ یا جنګ سرد په منځ کې د امریکا او د روس په منځ کې پاتې کېږي. او همدا ده چې داخلي جنګونه رامنځته کېږي، مجاهدین د امریکا او د پاکستان لخوا حمایه کېږي تر څو د جماهیر شوروي په مقابل کې وجنګېږي. زه فکر کوم په ټولو کې اوسنی کوم کس چې مقرر شوی دی آصف دورانی، کېدای شي او تصور مې دا دی چې کېدای شي یو ښه شخصیت به وي د افغانستان لپاره د تعامل او د ډیپلوماتیک روابطو لپاره به کېدای شي یو مؤثر او ښه سړی وي. ولې په کل کې د پاکستان دغه څومره ناستې شوي، څومره جنجالونه چې رامنځته شوي، زما تصور بیا هم همداسې دی، فکر نه کوم چې دومره مفید او اغېزمنه وي. فکر کوي چې آصف دورانی څه کولی چې کله چې پاکستان یو هیواد پالیسي د بل هیواد لپاره جوړوي، یوازې افراد د هغې تطبیق کوي، یعنی بل څه نشي کولی. پاکستان پالیسی د افغانستان پر وړاندې څه شی دی؟ زه فکر کوم د پاکستان تاسو وګورئ یو اتومي هیواد دی، صحیح ده چې اتوم لري، همداسې ایران، تاجکستان، نور هیوادونه. خو لیکن که د نورو نړیو سره خصوصا د افغانستان سره دوی حسنه او ډیپلوماتیک روابط ونه ساتي، تاسو وګورئ بهیر صاحب، همدا افغانستان که چیرې امن وي پاکستان به هم امن وي،
کم د افغانستان نه امنوي تاسو وګورئ په پاکستان کې څه وضعیت دی نو موږ وایو چې پاکستان باید مشخصه بهرنۍ پالیسي خصوصا د افغانستان په اړه باندې ولري د افغانستان د مهاجرو لپاره هلته چې اوسي کې باید د هغوی لپاره ډېر ښه مخکې وردک سبیت که وخت هغه ښځې ماشومان چې هلته ربړول کېږي په زندان کې اچول شوي وخت د انسانیت او د هغه ټولو شیانو یو لرې خبره ده حتی په نورو بهرني هیوادونو کې داسې کار نه کېږي اګر چې پاکستان یو مسلمان هیواد او اکثریت نفوس یې مسلمانان دي نو په دې اساس موږ وایو دغه اصف دورانۍ که چیرې وکولی شي د دولت منظمه پالیسي د افغانستان په اړه باندې تطبیق کړي کېدای شي انشاءالله یو څه مؤثر او مفید به وي مننه علیم صاحب ستاسو په باور فکر کوئ چې دورانۍ وکولی شي د افغانستان او پاکستان ترنګلې اړیکې حسن نیت په اساس باندې یو ښه لوري ته بوځي اجازه بفرمایید که ما عرض سلام و ادای احترام داشته باشم خدمت شما همکارای محترم تکنیکی جناب وردک دوست عزیز ما و سنوگزیت و همچنان تمام بیننده ها و شنونده های عزیز اگر اجازه شما باشم یک کمک تبصره به این ترتیب داشته باشم که یکی روابط افغانستان و پاکستان است و یکی هم روابط افغانستان و طالب ها و در این زمان مسئله عمق استراتژیک پاکستان و بی‌ثباتی افغانستان چهار نکته خیلی از نظر ما حائز اهمیت است. بحث اول ما باورمی است که متاسفانه سنگبنای تمام مصیبت ها و بدبختی ها در افغانستان و روابط نامناسب با پاکستان و سردمداران افغانستان گذاشتن با کمال تاسف. اگر بگویم که مثلا وقتی که عبدالرحمن خان مسئله دیورند را میپذیره با هند بریتانوی و بعدها وقتی که کشوری به نام پاکستان به عنوان یک کشور مستقل به وجود میاد تمام کشورها و سازمان ملل حضور مستقلانه و حضور پاکستان را میپذیرند به استثنای افغانستان. افغانستان اولین و یا تنها کشوری بود که پاکستان را به رسمیت نشناخت و ابراز مخالفت علیه پاکستان کرد. اینمی بود که پاکستانی ها مجبور شدند بعدها به هم استراتژیکشان در افغانستان اهمیت قائل شوند و به خاطر به دست آوردن او مبارزه بکنند و سالیان درازی هم روابط پاکستان و افغانستان پرتشنج و مملو از فراز و نشیب ها بود که حتی کشورهای عربی و آقای کندی رئیس جمهور وقت امریکا هم بار برای دوباره از سرگیری روابط افغانستان و پاکستان کار کردند. گفته میتونم که اگر افغانستان شاید دلیلش خیلی چرا به امیر دلیلی که افغانستان پاکستان را نشناخت به عنوان یک کشور رسمی چه بود؟ باور من است که در گذشته سردمداران افغانستان با احترامی که به تمام بزرگا و سردمدارای تاریخی افغانستان داریم اما یک تعداد متاسفانه نظر به امو برداشتا و تصورات مزدور منشانه که داشتن افغانستان را قلم روش در اختیار بیگانه گذاشتن اما بعدها وقتی کشور پاکستان به وجود آمد اینجا دیدن که اقوام از هم جدا میشه به خاطر از اینکه جدایی بین اقوام به وجود نیاید متوجه به این اصل تازه شدن که نپذیرفتن و پاکستان از امو بد و تأسیس متوجه به این شد که افغانستان هیچگاه نمیتانه به عنوان یک دوست صمیمی و دوست واقعی و قابل اعتماد حساب شود و اونا مجبور شدن که برنامه های خود داشته باشند و در قسمت روابط طالب ها و پاکستان در این هیچ شکی نیست که طالب ها مثل که در گذشته با مجاهدین روابط عمیقی داشتن و در سال 1985 زمانی که متوجه شدن مجاهدین و سران مجاهدین با کشورهای منطقه از جمله کشورهای عربی و کشورهای غربی تامین روابط مستقیم کردن و امو پایدرمیانی پاکستان هم در نظر نگرفتن پاکستان پیوسته در تلاش ازی است که حکومت در افغانستان به وجود بیاید که از یک طرف اسلامگرا باشه و از طرف هم وابسته به تمام معنا وابسته پاکستان باشه و در این زمان مخالف با هندوستان که رقیب دیرینه پاکستان است باشه. وقتی که دید مجاهدین اینمی امید و اینمی خاص پاکستان را تامین کرده نمیتونه در پی به وجود آوردن یک پروژه دیگه کرنل امام یکی از جنرالای پاکستانی در کتابش به نام پروژه طالب سازی در افغانستان ذکر میکنه که در سال 1985 ما به این تصمیم رسیدیم که یک جریان را از ریشه اساسش بگذاریم و او را به قدرت برسانیم که وابسته ما باشه و سر طالب ها کار کردن که تا بالاخره به طالب ها فرصت میسر که در افغانستان حاکم شوند. امروز به این ترتیب پاکستان تصور داشت که طالب ها بتانند تمام منافعشان را تامین بکنند و
به گونه واقعی آن گونه که اونا تصور میکردن طالب ها در اختیارشان قرار داشته باشه، اما میبینم که طالب ها از یک طرف به گونه مستقلانه و یا هم مستقیم با کشورهای منطقه رابطه ایجاد کردن و از طرفی هم بسیار جدی در تلاش تامین رابطه با هندوستان هستند و از طرفی هم با تی تی پی یا همو تحریک طالبای پاکستان که یک روابط ایدئولوژیک و مفکوره ای دارن و اونا در طول سالیان که طالب ها علیه حکومت افغانستان حکومت پیشین مبارزه می کردن همکاری داشتن و اونا با تی تی پی روابط عمیق خود دارن. پاکستان یک بار دیگه متوجه به این اصل شده که طالب ها هم نمیتونن تامین کننده منافعشان در افغانستان باشن. اونا اگر اجازه شما باشه اگر نکته دیگر هم عرض بکنم، اینطور است که بعد از حمله که با سفارت پاکستان صورت گرفت، روزنامه اکسپرس تریبیون چاپ پاکستان در همون زمان نوشت که پاکستان از حکومت طالب ها تقاضا کرد که برای 40 نفر از مسئولین امنیتی یا نظامی های پاکستان ویزه صادر بکنه تا از سفارت پاکستان در کابل تامین امنیت بکنه، اما طالب ها متاسفانه بر 10 تن از امنیتی های پاکستان ویزه صادر کردند، در حالی که اینمی روابطشان با سفارت هندوستان به چیز دیگه به شکل دیگه هست. یعنی طالب ها را به روابط دوگانه و یا هم تامین امنیت سفارت ها به شکل دوگانه متهم کردن و اونا گفتن که بیشترین سیاستمدارای پاکستان به این نتیجه رسیدن که عمق استراتژیک پاکستان برای فعلا به این ترتیب که ناکامی گراییده، پاکستان باید تغییر موضع بده و از راه های دیگه برای رسیدن به اهدافشان مبارزه بکنن. و بحث دیگه دوباره برمیگردم به بحث شما، یک اجازه بدین یک وقفه کوتاه میگیرم دوباره به شما برمیگردم. وقفه کوتاه. دوباره خوش آمدید علی مصعب، بفرمایید. و بحث دیگه که خیلی حائز اهمیت است، پیشترم به او کمی اشاره داشتم، مسئله عمق استراتژیک پاکستان در افغانستان هست که همانا تشکیل یک حکومت است که 100% در اختیار پاکستان باشه و به منافع پاکستان کار بکنه و با رقیبا و دشمنای پاکستان دشمن باشه و با دوستای پاکستان دوست باشه، که چنین حکومت فکر نکردم در افغانستان تشکیل شوه. هر کسی به هر شکلی که وابستگی با پاکستان داشته باشه، بالاخره هم باز بعض یک سری مسائل دیگه وجود می داشته باشه که اونا به شکل 100% در اختیار پاکستان قرار نداشته باشن و پاکستان امروز یک بار دیگه ناامید شده از اون مسئله. تشکر. و بعد از اینمی دو گزینه که یا عمق استراتژیکش تامین باشه و اگر نباشه، بهترین راه و یگانه گزینه که برای پاکستان میتونه منفعتش تامین بکنه، مسئله بی‌ثباتی افغانستان است که پیوسته شما در جریان است. پاکستان از بدو تأسیسش تا امروز برای فروپاشی نظام ها در افغانستان کار کرده. تشکر. دوباره برمیگردم. کشورهای منطقه و جهان را برش لابی کرده به نحوی که امو چیزی را که منافعشان ایجاب میکرد. مثلا در گذشته حکومت جمهوریت علی مصعب در استودیو با مهمانان ادامه تا دوباره حکومت افغانستان ادعا داشت، پاکستانی ها بسیار زیاد لابی کردن و از طالب ها به عنوان نماینده طالب در میان سازمان ملل. تشکر علی مصعب، دوباره با شما برمیگردم. تلاش کردن لابی کردن تا طالب ها را حاکم بسازند. امروز یک بار دیگه برای سرنگونی طالب دوباره برمیگردم. در مورد پالیسی پاکستان حتما بحث میکنم. وردک صاحب، دا شوار سره څومره موافق یا مخالف هستید چې با ثبات افغانستان د پاکستان په ګټه دی او همدارنګه ناامن افغانستان د پاکستان د ناامنۍ په معنا دی؟ ګوره جناب بهیر صاحب، راځئ چې سپینې خبرې وکړو د وجدان په حکم، د تاریخ په منطق. دا خو یو خبرې دی وایي چې بس بس ارتو کرد څه وایي. په کوم منطق پاکستان یو آرام او قوي افغانستان غواړي؟ نیم خواب را خود ما دا خوزبا تجزیه کی کنه بلو تل تلی وزیر مسعود تل تخوی واقعیت دی پدو که پدو سوکنه پیگی لطفاً دی تاریخ مطالعه که لگه اگه دی معلومات دی واخری شی پاکستان ولی و زیگی دا او دغه دو دری او یک کالی شی دا پاکستان زیگی دلی ما تا دی یو چو پو وی یو افغان یو مسلمان چه لا اقل یور و دی تاس عمل گره و دا گز نمیدان استاده؟ دا گز نمیدان بل د استاد خبره د تاییده اوم داود خان د سفربری اعلان وکړه. وخت زه استاد خو سنی وردی زه سید جمال دین افغان په څلورم سیم کوم د دوغو سفربری قیتی قماندان د جنگ د ما پلار مرحوم غلام حسن خان ولیګا
دلشخور و نیدقته دی سفر بریو که او مکتوب راولی گا شهید داوت خان تا چه زپا دوار بازو که ما تک وننی واتو دا پری پکه ور خدا خوی مگ خواب رده اخپل سرحد تا ونه رستم ما میدام که ده ما وارد پا کابل که دی آغا میدام کرد داوود ورته ویل چې ته صبر وکړه خو هغه وویل احساسات کیږم زه سرقومندان د حالات اردو نه یم باید حضور اعلی حضرت د دو جنگ امر وکړي حضور اعلی حضرت سترګې خوږېدلې په بانه ولاړ ایټالیا ته دوی میاشتې رانغئ د دې کورنۍ هغه اختلافات چې داوود اسکنی د تره زوی وه او د اعلی حضرت خور هم ورسره ناسته وه هغه اول اختلاف یې د دو ځای نه شروع کېده به م بیوې خواته پرېږدو درانه د ما په قوم درانه چې وی خود ما افغان دی دای که ځان ته پاکستانی پنجابی وای ده د منطق دی مګر تاریخی منطق د ما افغانی منطق د ما وطندار دی کرام شي اول که ما پیدا کا ډیر مزدار فرد و دی وطنداری په حساب وردگی فرد زو ورکم مګر یو شی درته وایم به دې ستای استاد شهید وی تاسو دیم شهید وی هیڅ نشی کولای ولی هلته ملت گروگان دی هلته ملت شی نشی که ولی مو خود د سر استعمار د جهاد په وقت که ملت و ما د وقت در تول چی مو په سلگون و ملیگرا خلیق که شهیدان کرل یو د زیاول حق په تیاره که چا اول بزاوا استاد د زیاول حق په تیاره که چا اول بزاوا آی سای د اوس عمران خان چه کوی درست د اوس چه کوی انور خو پریږده پرون یې څه وویل ویل وبخښئ وبخښئ لیدونکو وبخښئ د هغه خبرې دي د مطبوعاتو زه نه وایم وی په ادرار کې الکول و پوډر و هیروین لیدل شوي نو تا بد کول چې د یو پوډری د څو کاله صدراعظم وه درست بیرون ته سفر نشي کولی او هلته لایت صرف نظامیان نیست نور ملت گروگان دی در نوم دی انتخابات شد دی آوه حق راقه چه فلان ایراقه چه عمران خان ده خوش خبری دی هر جو که وایی نه زه چلنج ورکم را دیشی دو میست زه پا اسناد ورسقه گیگم بل ده اقی خومی بویل ده سفر بری میبویل بل ده هقو وقت نه چه پاکستان وزیگه داد ده اقی ناجایز اولاد انگلیس ما ته وویی یو استاد پانتون دلته په میز ناستی هر څوک استاد پانتون نشي کېدلی دغه ورځ نه د موږ ورځ نه تر نن ورځې پورې تا ستا ملت ستا حکومت په رسمیت پېژندلی لطفا ووایې نه کله چې هغه ټاکل کېږي یو سرحد د دواړو مملکتو نمایندګان ورځي نکرني کوي چې دلته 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 دا یاد چا وټاکه وایي چې عبدالرحمن خان د شی امضا کړي دا ګز د میدان راشه دا څنګه دراکه وردک به ډیره غټه جایزه هم ورکړي بل بل نو بیرته راکه دمه یوه نقطه وایم بس خلاص د انسانیت د نړیوال انسانیت د انسانیت د هیڅ هغه په تعریف کې ته دس ماده ما ته نشي راکودلی حتی د یهودیت په تاریخ کې استادان دواړه پیږي تا کورنۍ څوک پیشلی شي تا د پلار سه تا د مور سه تا د خپلې میرمنې زوی سه یا لور سه تا کورنۍ څوک پیشلی شي دغه خیالی کرکه جویران د تا کور ویشلی پلارل ته دی زوی دلته دی یو ورورل ته دی یو دلته دی کلی ویشلی د کوم د حیوانیت هغه دی قانون دی راوخه یی په دنیا کې دا ناممکن دی دا چې جبر د تاریخ دی د موږ سره لعنتي سره استعمار څه وکړل بیا وروسته پس دوبل څه وکړل خو خیر که یو وخت بیا دغه لوی احمد شاه بابا و خوشحال بابا د دو میرویس نیکه و د میربشه خان دغه هغه ویده اولادونه بیرته راویښ شول انشاءالله چې افغانان به بیرته دغه برباد شوي دي څلوېښت کلن حیثیتونه بیرته په ځای کړي په دو شرط واحد صف واحد سنګر منه لنډه دمه بیا هم خرالاس ستانگزی سیب ولی پاکستان لیو باثبات او لقوی افغانستان څخه ویره لري او یو باور د افغانان ترمنځ همدا ده چې پاکستان چې کله نه غواړي په افغانستان کې یو قوي حکومت جوړ سي په دې سره چې افغانان په دغه باندې پوهېږي بیا هم ولې دومره خوشباوره دي د هر خبر د پاکستان باندې بیا باور کوي بهیر صاحب زه فکر کوم چې مخکې مې یاده کړله د افغانستان
د افغانستان با ثباتی د پاکستان با ثباتی کده داس ما نظر دی البته شخصی نظر کده سم متفاوت استادان او ورونه سره متفاوت نظرونه متفاوت ز پدی وایم چې د پاکستان تاسو ګوره ک افغانستان بی ثبات ای امدا پاکستان به بی ثبات ای کنه نی سبب ای سبب نه بل ورته سو ګوره افغانستان په دغه څو موده کې الحمدلله یو امنیت رامنځته کړی دی ک چیرې مخ کې افغانستان بی ثبات او څوک بی ثبات ده امدا پاکستان بی ثبات ده ک مخ کې د افغانستان وضعیت ډیر خراب او پیچلې وضعیت درلود اقتصادي وضعیت خې مالی وضعیت تاسو وسوګره پاکستان کې څه وضعیت ده کوم حال کې ده یو ډالر 300 کلدار تر رسیدي خو مون هدف می ده چې ګوري د منطقي هیوادونو او آسیایي هیوادونو په خصوص هغه همسایگان هغه په افغانستان باندې مستقیم تاثیر لري دغه امنیت یو خبر ده کله چې پاکستان هم دی باور تر رسیدلې وی چې با ثبات افغانستان پاکستان په ګټه ده نو بیا ولې په افغانستان کې افغانان یو روایت داري چې پاکستان د بې ثباتۍ په لټه کې دی نه غواړي هیڅکله افغانستان با ثبات واوسي زه اوس هم وایم بیا هم وایم تاسو وګورئ د پاکستان نظام اصلا دلته مشکل دی اوس مشکل اساسي دا دی تاسو وګورئ دوی ډېر افغانانو ته خصوصا اوسني حاکم نظام ته دوی ډېر ځان وړاندې وړاندې کوي زه وایم چې نه د دوی په بعضو خبرو باید تېر ونه وځو تاسو وګورئ که چیرې دوی رښتیا ویلي طالبان چې کله نوی امارت اسلامي په کابل ته راغلی کابل ونیوه اول لا هم دوی ویلي چې اسلامي امارت په رسمیت پیژني خو تاسو وګورئ تر اوسه پورې بادارانو نه دي ویلي امریکا فرانسه کاناډا سره یو هیواد ونه ویل چې موږ د پرسمیت پیژنې طالبان نوم هغه پاکستان جرأت د دین شي کوي چې اسلامي امارت پرسمیت پیژنې علت دا دی چې موږ وایو چې دوی هغه خپل تعهدات متحد نه دي که چیرې خپل تعهدات متحد پاتې شي تاسو باور ولرئ بهیر صاحب چې هم به پاکستان ښه امن وي هم به افغانستان ښه امن وي هم به ایران نور هیوادونه د دوی لپاره کوم ګواښ به نه وي د دوی په ضد به د افغانستان خاوره د دوی په ضد به نه استعمالېږي همدغه قضیه دی اصلا خو متاسفانه موږ وایو چې د دوی نظام د دوی هغه کارکردګي د دغه هیواد په مقابل کې دا رښتینی نه دی صادقانه نه دی تاسو وګورئ چې د سازمان همکاري های سازمان د ملګرو ملتونو ناسته ما ملته وشوه ما په زغرده وویلې چې ګورئ دا ناستې په پاکستان کې د افغانستان لپاره هیڅ مفاد نه لري هیڅ فایده نه کوي ځکه چې پاکستان هلته کوی شي د افغانستان لپاره لابیګري وکړي د امنیت او د مشروعیت لپاره لیکن د افغانستان نمایندګي په هیڅ صورت نشي کوي تاسو وګورئ یو څه موده مخکې په قطر کې ناسته وشوه د اسلامي امارت د غړو نه هیڅ څوک هلته دعوت نه شو ایا پاکستان کوی شي د افغانستان نمایندګي هلته وکړي په هیڅ صورت بلکل کوي شي د افغانستان لپاره لابیګری وکي د افغانستان د مشروعیت د حاکم نظام لپاره د مشروعیت قضیه د افغانستان کنګل شوی پیسو په اړه باندې نور موضوعات باندې د افغانستان لپاره لابیګری وکي لیکن په هیڅ صورت د افغانستان نمایندګي نشي کوي تاسو وګورئ بلاول بوټو یا هنا ربانیزي په دوحه کې د افغانستان په نمایندګي خبرې کوي متاسفانه هم زموږ د نظام لپاره هم زموږ د خلکو لپاره یو آر او ننګ دی متاسفانه نه ملګري ملتونه نه همداسې پاکستان په خپلو وعدو رښتینی نه دی لکه د پاکستان خلک لکه مخکې چې وردک صاحب یاد کړه اخوا موږ ګورئ همدغه پښتانه دی همدغه بلوچ دی همدغه وزیر دی ټول د همدغه خاورې دی خو فقط په یو د ډیورن په تر باندې چې هغه افغانستان نه دی قبول کړی سره جدا کړی دی دا خو نیمایي بالکل دی خو یو خو هم پښتون بله خو هم پښتون یو خو هم وزیر بله خو هم وزیر دا ناممکنه ده بلکل د حل لارې دا دی چې پاکستان خپل تعهدات متحد پاتې شي لکه کوم تعهدات تاسو وګورئ دو په زغرده باندې ویلي یو حسنه او ډیپلوماټیک روابط ایجادول دا یو د حل لاره ده دویم د هغه افغانان لپاره چې هلته پاتې شوي د هغوی لپاره د ویزې راکړه ورکړه ښه اسانه وي درېیم هغه افغانان چې هلته په زندانو کې د هغه راخوښ شي تاسو وګورئ هلته زموږ زنانه دي هلته سیاسره دي هلته ماشومان دي او دا ډېره بده خبره ده څلورم زه وایم چې مهاجرین چې په پاکستان کې اوسېږي د هغوی لپاره د هوسا ژوند برابرول متاسفانه په همدې قضیه کې هم ایران هم پاکستان پس غیر د باندې دا وایم چې متاسفانه په دې څنګه کې دوی ډېرې زیاتې تېروتنې کړې او دایمې افغانان هلته ربړولي او ځورولي دي خو دلته یو بس آصف دوراني ویلي چې افغانستان سره د دوه اړخیزو اړیکو د پراخوالي په اړه باندې دی کار کوي کله چې پاکستاني چارواکي هم افغانستان ته راغلي دغه بحث مطرح شوی چې افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې پراخه شي کله چې افغان سرپرست حکومت چارواکي هم پاکستان تللي بس همدا شوی چې دوه اړخیزې اړیکو باندې بحث شوی د اړیکو په پراختیا باندې بحث شوی چې دواړه هیوادونو ترمنځ هغه اړیکې د ورورۍ اړیکې واوسي فکر کوي د اړیکو پراختیا باید څه معنا ورکړي پر سیاستونو سره زه متاسفانه بیا هم خبره تکرارم بهیر صاحب څوک چې خپل تعهدات متحد پاتې نه شي هیڅکله دغه هغه ته پراختیا نه شي ورکړی خو دا خو افغانان پوهېږي چې پاکستان متحد دی ته نه دی خو بیا ښایي ولې بیا ورسره دا ډول ګورئ موږ اوس ضرورت لرو موږ اشد ضرورت تاسو څو ګورئ موږ په افغانستان کې یو معیاري او استاندار شي افغانان نه لرو متاسفانه افغانان پاکستان ته اړتیا لري بالکل همداسته په ډېر بخښنه سره زه وایم چې په افغانستان کې تاسو وګورئ اوس موږ ضرورت لرو
موږ په افغانستان کې یو ستاندرد شفخانه نه لرو، زموږ مریضان مجبور او ضروره دي چې هغه پاکستان ته لاړ شي. نو په دې اساس ویلی شم چې که پاکستان ونه غواړي خپل تعهدات متحد پاتې نه شي، نو همدغه حالات چې په افغانستان کې راځي په هغوی باندې هم راتلونکی دی. خو د دوی دغو سیاستونو په نیولو سره د دوی اهداف څه شی دي؟ څه ترلاسه کوي له افغانستان څخه؟ زه فکر کوم د هغوی اهداف ډېر واضح او روښانه دي. یو دا دی چې په افغانستان کې د هغو سرحد باندې به ووایم چې هغه څوک چې جاسوسان دي دوی لپاره کار کوي هغه باید دلته موجود وي. افغانستان باید په بین المللي سازمان کې د دوی غړي موجود ونه لري. د افغانستان په طرف په نمایندګۍ دوی باید خبرې وکړي. متاسفانه دغه شیان دي چې هغوی غواړي، لیکن د برعکس د هغوی خلک داسې نه دي. زه په زغرده باندې ویلی شم پاکستان کې تحصیل کړی، زموږ اکثریت مشرانو هلته درس ویلی دی، لیکن یو ښه بستر د تدریس او د تعلیم لپاره دی پاکستان. بالکل منه علیم صاحب، یک بحث که همواره مطرح هستی است که همکاری های دو جانبه میان افغانستان و پاکستان، فکر میکنین پیام چی را میرسانه؟ ما با تایید اکثریت صحبت های مهمانای محترم برنامه، اما در یک نقطه کمک مخالف هستم، میگن که پاکستان متعهد نیست. ما باور می است که در سیاست امروز چیزی به نام متعهد وجود نداره، فقط منافع هست. در هر کجایی که منافع تأمین باشه پیوسته تعهدها میشکنه و تعهدهای دوباره صورت میگیره و هر کس دنبال منافعش است. ما پیشتر اشاره داشتم اگر کوتاه اگر زیتو بکنم که مثلا پاکستانی ها تجربه تعهد یا مو هممفکوره ای ایدئولوژی که طالب ها با همفکرایشان دارن، مثلا در سال 2001 زمانی که امریکایی ها طالب ها خواستن اسامه بن لادن به اونا بسپارن، طالب ها امارت اسلامیشان را در بدل اسامه به قمار زدن و همه را از دست دادن، اما فکرشان و اندیشهشان را از دست ندادن. و امروز هم به محض حاکمیتشان از زواهری در کابل سرکلش پیدا شد و در این زمان تی تی پی یکی از همکارای بسیار جدی و با سابقه طالب ها امروز عملا در افغانستان حضور داره و از طریق افغانستان به پاکستان منافعشان را تهدید میکنه و شما در جریان هستید که پاکستان بارها قلمرو افغانستان مورد هدف قرار داد و به طالب ها تقاضا داشت، پیشنهادش این بود که باید تی تی پی را به هر ترتیبی که میشه خونسا بسازه و با ما همکاری بکنه که اونا بیان باستاخ بپیوندند. طالب ها نظر به مفکوره و به عقیده و ایدئولوژی که با تی تی پی دارن این کار را هرگز نمیکنند و در عین زمان در فکر ایجاد روابط با کشورهای دیگه هستند که پاکستان میداند که طالب آنگونه که در گذشته با اینا تعهد داشت و منافعشان را میخواست تامین بکنه امروز چیز دیگه تجربه ثابت میسازه، اونا میدانند که منافعشان تامین نیست، دنبال منافع هستند. من کوتاه اگر اجازه شما باشه تا عرض بکنم که چند نقطه خیلی دارای اهمیت است. بحث اول وعده که پیشتر اشاره کردم که اگر افغانستان با ثبات وجود داشته باشه، در این شکل نیست که اقوام افغانستان و او طرف خط دوران که پشتونای او بر خط دوران باشه تا پشاور همگی با هم وصل میشن و یک قدرت در اینجا به وجود میاد و طالب ها پاکستانی ها در این زمانی که بلوچ ها هم در فکر آزادی هستند، دشمنی که با هندوستان دارن، این طرف یک حکومت قوی به وجود بیاد که هم یک بدنه مردم با خود بگیره، مردم پاکستان که عبارت از پشتونایش باشه و در این زمان افغانستان به عنوان یک امپ استراتژیک استاد حساب نشه برای پاکستان و پاکستان در روز بعد از افغانستان استفاده اعظمی کرده نتونه، اینمی است که به هیچ عنوان نمیخواد در افغانستان ثبات باشه. در این زمانی که مسائل اقتصادی بسیار جدی وجود داره، مثلا سالانه میلیاردها متر مکعب آب به گونه رایگان با پاکستان سرازیر میشه، جنگلات امروز در اختیار پاکستان بسیار به شکل بی‌رحمانه مورد استفادهشان هست و افغانستان به عنوان یک مارکت مصرفی تمام تولیدات پاکستان است، اگر افغانستان با ثباتی وجود داشته باشه این همه مشکلات حل میشه و پاکستان شما باور بکنه که اگر مواد تولیدیش در افغانستان مصرف نشود دیگه هیچ بازاری نداره. یعنی بنام افغانستان همیشه امتیاز به دست آورده؟ بله؟ بنام افغانستان همیشه پاکستان امتیاز به دست آورده؟ دلیل هیچ شکی نیست. در این زمان دلیل اصلی مداخلات عمیق پاکستان این است که هم در دهه 90 و هم امروز شما در جریان هستید که تا چند قبل وزیر خارجه چین در پاکستان دست با وزیر خارجه طالبان دید، امروز هم به نحوی به عنوان نماینده طالبان میخواهد خود مطرح بسازد
و بتانه یک خط مثلا یک وسیله رابط بین طالب ها و کشورهای منطقه و جهان باشه و امتیاز از اینمی که گویا طالب ها مطلق تحت نفوذ و اثر پاکستان هستند و پاکستان در این زمانی که نقاط قبلی رو من اشاره کردم از این آدرس هم منافع بگیره و بتانه به عنوان یک کسی که دیگه کشورها به خاطر تامین رابطه با طالب پشت دروازه پاکستان باید برون استاد چند و از پاکستان تقاضا بکنن که روابطشان با طالبان تامین بکنه. به این ترتیب فکر میکنم که پاکستان به هیچ عنوان ثبات و امنیت در افغانستان تحمل کرده نمیتونه. ثبات و امنیت در افغانستان مساوی است با نابودی و بی‌ثباتی در پاکستان. تشکر. وقفه کوتاه. به هم خراغلاست. وردک سیب. بلاخره پدې باندې ټول افغانان پوهیږي چې پاکستان د افغانستان سره لوبه کوي، پاکستان یو باثبات افغانستان نه غواړي، پاکستان په افغانستان کې یو قوي حکومت نه غواړي. په دغه ټولو چې پوهیږي هر کله ولې بیا افغانستان قرباني د پاکستان شوی دی، یو بار همدا چې په افغانستان کار کړی نظامونه چې سقوط شوي دي پاکستان لاس دی پکې. ډېره مننه. د دو خاطر چې وخت ضایع نه کړو، تکراري خبرې ونه شي، زه په یوه جمله کوم چې د جناب استاد او د جناب علیم صاحب د خبرو سره موافق نظر لرم، ولی دی افغانی موقف ونی د تاریخ په منطقو کې دل فرضاً علیم صاحب واضح وویل چې پاکستان هیڅکله دلته ولې هغه نه غواړي. دی واقعیت دی، هر افغان پی پیږي. دی یوه موضوع. بله موضوع دا ده چې زه ټکو ته اشاره کوم چې وخت ضایع نه شي، ولی هغه مطلب پاده شوی دی. د اوس پاکستان هر میاشت، یعنی هر ورځ هر میاشت، د ملل متحد نه د 500 میلیونو افغانانو بودیجه اخلي د ساتنې. دی د خپل خاوره کې سن پنجاب ته ماته نیم میلیون راوښیي. دی خواته در ټوک په هیواد د وزیرستان خو مې خپله خاوره ده، زه خو نشو ویلی چې قندار ته لاړم مهاجر شولم. مو کډوال به وویم، مګر مهاجر څوک په خپله خاوره کې نه کیږي. بیا هم که دی سره رښتیا انساني و اسلامي اخلاق ولري، د 500 میلیونو افغانانو په نامه دی د ملل متحد نه هر میاشت بودیجه اخلي، من بیا هم دومره بې غیرته بې شعوره دي چې سیاسر واړه ماشومان زندان ته لیږي. دغه انساني تعریف دغه دی، اسلامي فرهنګ دغه دی. په افغانیت که خودشین کفر دی، هغه د افغانانو د قومونو چې کله جګړه شي ما په زړه کېږي دا جګړې په یوه معامله باندې، کله چې زخمیان ولویږي یا مړي ولویږي سیاسر ورزي جګوي. په سیاسره فایر کول ډېر لوی غټ جرم دی په پښتونوالي افغانیت کې، یعنی ډېره لویه بېغیرتي ده. دی بل موږ بله ګناه مو فله ده. جناب علي صاحب، د خپل بام خاورې ډېر په دوشټلستان مه وراچوه. موږ څه کوو؟ 5000 سال تاریخ داریم، بخورم تاریخه، غیرت داریم. شمع ما هم پر یکی ده، ده غیرت ایچ پینزه کله نه ماشوم بازار ته وړه ملیلا مومی، ده غیرت دی. ولی موږ مجبور یو مریضان پاکستان ته بیایو، څه بلا ویلی یو؟ زه 15000 کاله تاریخ لرم او هغه اویه کاله تاریخ لریم، مریض به پاکستان تورم. د جاپان څه د پیور و آزادی اخیستی ده، نن د امریکا د رئیس جمهور په میز باندې جاپانی تلیفونی کوي دی. موږ څه کوو؟ که تو افغان هستی، که تو پشتون هستی، که تو تاجک هستی، که ازبک، او لعنتی بگو انسان هستم، افغان هستم، مسلمان هستم. قرآن چی حکم کرده؟ مسلمان ها برادر است. ما تا تاجک، ما تا ازبک، ما تا هزاره بدقه، موگا ورونه یو ایده وطن مالکان دی. هر تو هر کسی که در این خاک تولد شده است، هر قوم شریف افغان که باشه، او صاحب از این ملک است. درست اقوان داریم، مگه ملیت ما یکی که یگان تا خود امی سواد هم نداره، دقیق سواد نلی روسا ده افغانستان ملیت های مختلف دیدی ملیت رو ده قوم پا تعریف در روسا نپیگی. او یک قوام شریف مجاهد غیرتی داره که روس سابقه عربان انگلیس چی در دادی روس و امریکا ره. ملیت واحد به نام افغان داریم، یعنی تنها پشتون نیست، تنها ازبک. یعنی پاکستان چکل افغانستان پا سر امتیازات اخلی، یعنی در افغانان خپله کنند. بله بله، ولی زه اتفاق ندارم. خو ما د وخت در تول موږ هغه سیاسیون بل څه دی، رام رام نومي که څه نومي استاده پدرام، کلی چې هغه ته ځان کاندید کا وکالت ده، دی د بدخشان دی، دا ګز د میدان راوښی. زه یو لک
افغانی بخشش ورکم وسریته د 15 در رای وګټلی ما افغانستان تجزیه میکنم تو چه کار هستی ولنتی پدرت نمیتونه تجزیه کنه بیا د بی ماف د تناد وردنگ نیورت تجزیه کنه افغانستان اقوام شریف مجاهد داره اینجا تاجک است اینجا تارا است ازبک است خاک برای شهیدت ناموس داره ما افغانا ناموس فروش نیستیم او کسایی که هست او معلوم دار است هر افغانا میشناسیش مننه استانگزای سیب ده حل لاره چده پالیسیان تاسو وربانه بحث وکړ چې پالیسیان دا ډول نیول سوي سیاستونو کې خپل هیوادونو ته اصلي ګټې مهمې دي هغو ملي منافعو ته پام کوي بالاخره د حل لاره باید پیدا شي ځکه دوه نږدې ګاونډي هیوادونه دي د حل لاره هېڅ شی دی ملتونو باندې هم بحث وچ ملتونه د دواړو هیوادونو شریف ملتونه دي اما حکومتونه یې باید دا ډول پالیسۍ ونه نیسي چې بل ملت له ځان څخه خفه کوي زه په ډېر بخنه سره لکه د عالم صاحب په دې خبرو باندې تبصره کوم هغه دا چې عالم صاحب ویل که چېرې د پاکستان هغه کوم شیان چې دلته په افغانستان کې منافع دي او هغه مثلا موارد وښوده چې بعضې شی که دلته خرڅ نه شي نو کیدای شي سبا هم د هغه تعامل ونه کړي زه وایم چې نه داسې به نه وي عالم صاحب با کمال احترام ما فکر نمی کنم که ایتو باشه تصور مس البته ما میگم نه پاکستان و افغانستان دو کشور همسایه هست همجوار هست و نیاز بیشتر به ای دارد که تعامل نیک و روابط حسنه داشته باشه شما پیشتر تذکر دادید که پاکستان اگر صادراتش در افغانستان به مصرف نرشه شاید تعامل نکنه ولی ما برعکس میگم شما ببینید که امیال هم یک تاجر بسیار خوب ما میویش میره به پاکستان ترکاری ما میره به پاکستان مریضای ما میره به پاکستان ما میگیم که دو کشور اگر ما به کشورهای همسایه تعامل دیپلماتیک و روابط حسنه نداشته باشیم دیگه شاید چند وقت بعد با ایران با پاکستان با کشورهای دیگر هم این روابط ما از بین بره و ما جز کشورهای منطقه‌ای هستیم و نیاز اشد به دیده می شود با معذرت که من یکمک در گرونم یک چیزی رفت و معذرت می خواهم ولی در کل میگم رای حل بهتری است که با تعامل خود تعهد متحد باشیم چیزایی را که تعهد میکنیم به اون متحد تعهد داشته باشیم در غیر از او شاید امارات اسلامی چیزی که میخواد به او تعهدات خود نرسه و همچنان پاکستانی که میخواد اما پیشتر گفتیم که پاکستان هیچ وقت متحد به تعهدات خود نیست رای حلش ده حل لاره داده به هر سب چه کوشش دیوشی ده د نرم دیپلماتیک یا فرهنگی دیپلماتیک لاره نه خود سنگه پا پاکستان قانی سی چه تایی خپل شمنه بانه عمل وکی زه به هر سب زه وایم تایی و سری سرخه کوا خه کوا حتما دای مجبوره که چه تا سرخه وکی دا امکان نداری اما ده افغانستان ده پاکستان ده جاد نه چه جور سوی دی رمان ستس شوی دی پر خواه بانه افغانستان که کی پاکستان پرون خبات من کوشش وکو چه ده پاکستان ده خلکو سرخه وکو نه ده پاکستان ده نظام سره خود چه پاکستان ده خلکو سرخه خو پاکستان وگری ولی خپل حکومت ده نه مجبوره که چه ده افغانستان ده خلکو پرون بانه نه ده پالیسی تاسو ګوره د ډیورنډ په کرخه باندې چې دلته مظاهرې وشوه په پاکستان کې ونشوې همدا یې لامل دی که نه بهیر صاحب چې موږ وایو که چیرې پاکستان خلکو سره موږ تعامل نیک وکړو ګورئ یو د پاکستان نظام دی یو د پاکستان خلک د پاکستان په خلکو باندې د ټول افغانان موافقه پدې دی ولیکن د نظام ټول مخالف دی تر ما پورې حتی بس همدا ده چې پاکستان خلک ولې له خپل نظام څخه نه غواړي چې یو باثبات افغانستان پرېږدي افغانستان په چارو کې د لاسوهنه نه کوي باید اجازه ورکړي چې افغانان په خپله باندې د هر څه تصمیم ونیسي نه باید په دې کې دوی هڅه وکړه چې د افغانستان نظامونه سقوط شي باور دې وشه بهیر صاحب اوس موږ مجبور یو د مجبوریت بله لاره نشته د مجبوریت همدغه لاره ده چې زموږ افغانان هلته په زندانو کې ښه دی که موږ د پاکستان سره تعامل وکړو زموږ افغانان هلته بېچاره وټکول شي ښه دی که نه موږ د پاکستان سره مجبور یو تعامل ولرو نو زه وایم د حل لاره یې تعامل دی مننه علیم صاحب افغانستان از بود سیاسی و دیپلماتیک در برابر پاکستان چی باید کرد؟ رای حلش چیز؟ ما دو نکته دیگر قبل از این عرض می داشته باشم و در رهایت هم به سوال شما انشالله که پاسخ می داشته باشم بفرمایید حرف اول در صورت گپای استانگزای صاحب که گفتن مریض های ما به پاکستان میره این همین مریض رفتن ما یکی از دلایلی است که پاکستان نمی خواهد در افغانستان ثبات باشه ما یک وقت پدرم مریض بود در پاکستان رفتم در شفاخانه مچم کامپلکس میگفتم از امو ریسپشنش یا به اصطلاح چیزش استقبالیش پرسان کردم گفتم روزانه به چه تعداد افغان در امیجا مراجعه میکنه او گفت به شکل اوسط از 800 نفر الی 1200 نفر روزانه افغان تا یک شفاخانه ای که دیگه شفاخانه باشد روزانه گفت از 800 تا 1200 نفر در یک شفاخانه افغان مراجعه میکنه خب اگر این اوسط چه مد نظر بگیریم هر کدامش 50000 کلدار مصرف بکنه
بوتل پاکستانی به موتر پاکستانی به میویش بخوره در اتاق مثلا زندگی بکنه به دوا و دارویش مصرف بکنه آیا یک مارکت تجارتی کلان از این کنه دیگه میباشه اگر افغانستان باثبات بود شفاخانه ما در افغانستان داشتیم دیگه مریض ما به پاکستان نرفت بخش اعظم از مسائل اقتصادی پاکستان بر رکود مواجه میشه بنابراین باید اون کاری بکنه که در این ثبات وجود نداشته باشه حرف دیگه ای از باور من است که متاسفانه حلقات بخصوص و با کمال تاسف او هم در رده های تصمیم گیری و رهبری طالب ها عملا به منافع پاکستان کار میکنند و در زیر چتر طالب تحت نام پشتون تحت نام طالب به مشاهیر اقوام دیگه به زبان اقوام دیگه مثلا به تابلوها و لوحه های دیگه اقوام میتازند تعرض میکنند میخوان امو اختلافات و بیباوری میان مردم افغانستان عمیق‌تر بسازند و برای سالیان متمادی درست. و برای رای حل چی هست؟ چی پیشنهاد میکنن رای حل؟ من میخواستم امیره دامنه یا نهایت میگه میرسه برای حل اینمی است که عمق اختلافات به وجود بیا و مردم افغانستان هیچگاه بالای همدیگر باور نداشته باشند و پاکستانی ها بتانه به اصطلاح زمین آب گلالود ماهی بگیرند بنان رای حلی است ما در اولین روزهایی که طالب ها حاکمیت افغانستان را گرفتن در کابل به صراحت برشان گفتم که شما سنگ به اصطلاح یا آب در آسیاب دشمن نریزه یا سنگ در تهداب دشمن چیزی که میخواهد نگذاره اویی است که دامن زدن هر گونه دامن زدن به اختلافات قومی یک لوحه را از یک جای پایان کردن یک کسی را به نام این آن توهین تعرض کردن یک حکومتی که مشارکت و خواست ملت در اون نباشه را تشکیل کردن و خواستها و توقعات مردم را مد نظر نگرفتن خواستا و توقعات جامعه بین المللی را و ارزش های پذیرفته شده سازمان ملل متحد را نپذیرفتن همه دلیل عظیمشه که دشمن از فرصت استفاده بکنه از معاذیر استفاده بکنه از نقاط ضعف استفاده بکنه و دوباره شعله جنگ در افغانستان متاسفانه که در اینجا شعله ورتر شد و افغانستان برای در کام و در حلق دشمن ها سقوط بکنه متاسفانه طالب ها اینمی نزاکت ها را اصلا متوجهش نیستن اونا بیشتر به مسائل بیرونی متوجه هستن خیلی تشکر علیم صاحب طالب ها متوجه به نزاکت های داخلی نشوند و مشکلات داخلی ما حل نشود دشمن بسیار به سادگی از نقاط ضعف و مشکلات داخلی استفاده اتو میکنه و استفاده ابزاری میکنه تشکر. و افغانستان برای همیشه اعتباطی را رامدار نگاه میکنه تشکر دیر ازیاد ملکم مهربانی لرم ده علیم صاحب ده خبر تایید شما موافق نظر ورسل لرم یو شی بعدی و ویم چه ما میوی ما درست پاکستان میره ما میره ما شاهد هستیم کی نمیشه سرحدا گندام میشه یک موضوع ما یک مصاحبه داشتم در جرمنی امرای خان لالا رو شما میشناسین استاد تیم پیجنی گربت شاهد دی ما عنوان ورکو چې زه خپل وطن او ملک ته په ویزه راغلی یم خان لالا ویل چې زه په ویزه ولې شم دا د ما د پلار مور وطن دی زه ولې ویزه واخلم ای دوزه نشلاره پاکستان ته فیرونه پی وشول آیسای زوی ورته شهید کا دریوری ورته شهید کا خان لالای که در خوله که ووشتا چه تنون وزی پوری به چاره چوب دی حالتا که چوک میلی موقعی فونیسی عام خلق اگه وشتل کی گی ترور کی گی که دوست وی عمران خان پودریست و چرسیست و توگه پا داکتر چیز که ده دیر منه نکم قدر منه نکم قدر منه نکم بس کنه سرکردون اکر کور موادن نتاس قدر منه لیدون کم دیر جات منه چه خبرون لیدون که تربیه که وقت